مونږ خلک دروغ ډېر وایو، ځان دپاره هم دروغ وایو، د بل دپاره هم دروغ وایو، خپل سوچه مال په دروغه مونږ مرداروو. دوکاندار نه تپوس وکړې دا چیز اصلي دی که دیسي دی؟ جی اصلي دیسي بھائی. هغې به لیکلي میډ ان جاپان. یار وړې دا جاپانی جوسر دی او چې دا وګوره لیکلي پې دی میډ ان جاپان، حالانکې د چین نه به هم در وړې دته ښه پته چې په چین کې جوړ دی. هلکه دروغ ولې وی؟ ووایه چې نه دروغ نه ویم، دا د چین او دا لیکي پې میډ ان جاپان ولې؟ دا چین کې چې جوړی دا میډ ان جاپان او میډ ان جرمني پې لیکي سره پره ولې دروغ وی؟ ولې مسلمان له دوکه ورکوې؟ یہ د خدای ظالمانو تاجرانو دا دوکهباز تاجران یادوم، خدای له به د قیامت پر څه جواب ورکړ؟ د خپلو بچو دپاره مردارې ګټې. ولې مردارې او حرام مال د خپلو بچو دپاره ګټې؟ په دوکه او په دروغو ستړي نه شو خو چې ورته وایي دا چی خو سوچه ده که نه؟ او جي بلکل اصلي سوچه ډېره زیاته اصلي. حالانکې د شپې به یې ورته هوتک نیولي او ټول به دا بور مور میده کړي او پکې رنګونه یو ځای کړي سوچه اصلي او ږیره به یې د نامه نه اوږدی شیخ الاسلام وایي هر کال حج نه قضا کوي، هر کال عمره نه قضا کوي، بس عمرې ته ځم او حج ته ځم او په مردارو پیسې راګټي. ولې ظلم کوې؟ ولې زیاتې کوې؟ دروغ ولې وایې؟ د خدای نیکبخته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي واورئ وایي د دروغجن سړي د خولې نه دومره بدبویي راوځي دومره چې یو میل ته فرشتې لرې منډې وایي، یو میل فرشتې منډې وایي، دومره بدبویي ته راځي خو موږ خو پې پوهېږو نه. دومره خطرناک شی دی. او د دروغجن سړي چې کوم دروغجنې د قبر عذاب څه دی؟ اوهو الله دې وساتي. د دروغجن د قبر عذاب دا دی چې دې وښکي کې به وله پترې ورکوي پترې او دا وښکې به وله شلی تر د سټه پورې دا وینې به ترې بیږي او چې کله دا طرف وشلی نو دا فرشته به وله بیا په دې بل وښکي کې پترې ورکړي تر سټه پورې به وشلی چې هغه وشلی دا به جوړ شوي وي نو بیا به یې دلته کېږي دا به تر سټه پورې بیا وله وشلی دا یو به شلی او بل به ورته جوړېږي او بیا به یې شلی دی د قبر عذاب دی. د قبر کې دقه چغې دي او موږ دروغ د ځان دپاره وایو، موږ دروغ د دوست دپاره وایو، د ملګري دپاره وایو. زه تا د ځان دپاره دروغ وایي ګناه دې وګټله، ناروا دې وکړل او حرام دې وکړل، نو د ملګري دپاره سره پر ظالمه دروغ وایي. په دوکان کې به زه ناست یم خپل دوکان به مې نه زه به نوکر یم او د نیک دپاره به دروغ وایي. پیدا مې نیک ته روانه ده هلکه ولې دروغ وایي؟ یاره جي څوک هم نوکري ده مه کوه دا نوکري د دې نه دله خټې خیلي چې په بټۍ کې خښتې جوړې کړې او خټې واچوې دله ښه ده حلاله روزي خو به وګټې که او که داسې هر یو نوکر خپل نیک ته وایي چې وروره دروغ قطعا درله نه وایم سوچه خبره به کوم بیا به څوک دوکې نه کوي.